خیال نه تم نه بچی پنیر غلا روان کی په دشمنانو نه پامار کو ساتي یا الله تو ته نه کی حال آی کی څنګه دې وکړه کی نه دا لکان نه دی پاسې دلی ورشه دا لکان پاسه وا دا جی السلام علیکم وعلیکم السلام بچی خو دې شرم پردو شه ای بچی کم خلق شنا وقت پوری ہوتی کنا داغی پا کاروبار کی برکت نہیں داغی رزق کمی ہی ورشا بچی جمال را پاسا وان نا وقت دی بچی ورشا خب آبا ترا تلا ناس دے ورشا غنی از بین سنم جان دی را پاسا وان ورشا شیخ وارا یو خطو سنم جان بچی پاسا زوی نا وقت دی تیاری یالا تناوی الا بس باکم چستا روزی پیدا کم خبس بس دیر خبر مکما زرا پاس شبا دم زرا غرد چ چای باندې کل در زما جمال خان بچی جی اشوکت دکاندار لا بچی پیسې ورکا دنی بیا وکرا سودا نه راکی دا جی شنن مزدوری کوم د خیره نو ما خان به ولا ورکم بچیا کا پی والا میں ادریز لے کسی لے رہا ہوں مخام چیر خیر راشی نو اگل اندہ پیسی ورکا موری پیواز زان سے کم کم کار سر تو رسو مایوسی کو نادا بچی انسان حرکت کی او اللہ تعالیٰ پاکی برکت چی لالا دیوی مالا بسی کر راو لیکن بیا بدر سر خبر ہی نہ کی بالکل نہیں ورسا نہ کی کچھ دی کی ورسا لالا جمال لالا تم وی چھ مالم دے چکن جوڑا رہا اوڑا ولا کر ولا نہ بچے تو کو زما دے درس سارے تالا مخا مخا جوڑا اوڑا نور چا سے فرمائش تھا ما خوگی او درنیر وندار وای ورته کنا سدی پکاری در روڑی زمای سن دی پکار خدای تاسو ټول ژوند دی لری خان حاجی زلال زما شي د مخ دی راشه یا لاله مرګ به دور فرمای شو نه چا بل پرو کی تاسو وی بچی نه دا جنا اسی مرل لا چوس کی یخی سنم جان بچی لار دی بوډا دی د کار جون ندی او دا روړ دې مې आवाज دی چې تا سره منډه تړه کا وکنا سما ساده مورې دا د منډې نه دا د ټنډې کار دی بس ته دوا کا یو ځل مې دا ګونټه سورش وکنا دا ټولې ګلې بدله خطې کوم نن لګ ورځم بار خانم جانا بچي الله دې درته نه کلا روخي یار اورا وایا کنا وقت سنگ تیری گی ما ودلی رورا کپ خندا کپ جڑا تیری گی رز د جوندی په هر چا تیری گی ته رشتہ و جمال خان په دې مزدوری کې د سر وخت سپین شو و شلم نکا چې یو شی اخلو نو بل نوی چې بل شی اخلو نو بل نوی آئے ہائے ہریانے میں چیز منگ بس کی گیا اے رورا دا پوچھوان ہم دگا جھوند بھی آگا دا چاہ خبرا کور کی بھی پیغلا دا ڈولائی پتما دا سکول وڑی بھی دا ٹھلائی پتما پوچھوان کمری دا زنکدن پا وقت کے سٹ بھائی کوک بھی دا سورلائی پتما
غرور بس ضرور ماتوم تک ڈھیر ٹوپو نمو ہے خوی اور اس بدی پسرا ڈولے کی خپل کور تر آولم چرسی کھدن مرسی او جدو مرسی ندو چار نو اگے کرسی بری بے نشی سر تخری یرا سنم جان آشنا نازلہ میں ہوئی کنا چی کوئی کات تلاڑ شم او دا باقی جون خو مڑا دا خاپی رو سر تیر کم یہ خریدا دیو گورا کوئی کاف تو گورا تو قران والله ہے کا سر دریاب نہ موڑی بیا دا سیگڑے جی سڑے اس کی اب غوزم تو تبی کیا نہ ہوئی اب پتا غوزم ستر غری پر سی دری یقین نشتا چ پسیر صابن با پاکش از ہر سد لڑلی دی جانانا او ستر غلی دی پر سی دلی دی جانانا کاکا ماستا سوٹے کنا دا غشتے چی زڑی پیسی دی نی روڑی کنا واللہ قدر لدے یا وی روپے سودا در کم بچے لگا گزارا را سروکا زمان دیر غریبی دا غر غر عمر دی دو زامن دی کار جوان نکی زان ندی خولو باسی خمال دی پیسی روڑی جمال کو ٹانگا چلی خود یو کس پکار بندی گزارا چرتا کی گی بچے ما خام بدلنے ضرور سنے سو بندو باسو کم اس را لگا سودارا کا سودارا کا زخ پیس پا کوا کچرستا پزے بل سوکو کنا دا جامی بس بس بچی بس
بس بچی چمخ کی یو لفظ بھی اللہ دستا عزت ہوئی اللہ عزت را کڑے دے ستا زامن پرنگ لو پر نیما اللہ را لخڑک بک دکان را کڑے دے دولت را کڑے دے خیر سرا حبل اور ذمہ وادم دے خو مو پگین سے ترو رے مال خپل پیسے را کا لگ صبر کا بچی ستا ی وے روپے واپس کما جنو سب نشم کو ولے زپے میں خلا کلا او بوس راوڑم سجل دے لگا دروازہ کی ولے ولے فقیر نیم خیرت لے نیم رکھلے پلے پیسے غوڑم زبا گوزا شابا قرضدار شابا چلے نہ دے در بکو شابا سا در بکو سے توئی الا کرانگو لگا تو سم بدماش ہے ولے دا بدماش تخ کروی کہ دومرا نری ہے نو بیا پیسے راکا کسیا تکھتے مکوا زرو کے گرے دا خون در پاگی ماتو بچی دا سکے جنت بڑی موہا موسے لکھے گڑا کڑی دا اس کے اس کے گڑا نے بستر ہو گیا منڈی سے دار کسا دا او گورا وے خما کا بد نشتا گورم بدر ترا بچو گورو بس تا وے سبا مڑی بس سبا خخنن رام کس کے بچی مارت خلشا دا سکے وے بچی خبا نشی کم کل دی نادان دی زت زت ز نل زت ار وقت جگری ار وقت جگری چرسی کدے نہ مرسی او کا مرسی نو تو چار نو اگے کرسی او دا گچر خوب دا ٹول نہ مخ کے اگے کرسی سنم جانا نہ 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 سنم جانا تا ما دا مور خبر نہ اوری دلی چے زلی ونے ما کما کلم نہ پوئے گم او زلی ونے ما مخیرہ جمالا د کمی پختنی په سر چې د آیا د عزت صادر پروتی ا د دنیا په سر سپینو سکی شادت گه ا پرون چې ستا په پختو شا ته تا د مو سره لګی تند قبول کړی جمالا کم کور ته چې د یو پختنی ډولای راشي بیا دا غ کور د غی جنازه وزي تاسو خو په ټول کلی کې زما د عزت جنازه وکړه شرمولو مو شرمولو ولی دا جی سچلو شو سچلو شو تکم مور اپلار اولاد چستازو بشن آگا مور اپلار با طول مر بس روز در گو جمی طول مر با بس روز در گو جمی اوہو دا جی نو سچل شوی دی مام پوی گا کنا شوکت دکاندار زما غریبے پوری خندہ اکڑا مالے پیغورو نہ راکڑل نور تا پوس نور تا پوس تے دے مور لوگ دے مور کچھ ری تاسو سڑی وے نوالی بخل کو مونگ تا وے ناگانی کولی
ولی به پیغورو نرکول جماله بچه سره دیرم زانت سوای دیر غتم بدماشوی خوچه ده چاپی لسر پیوی کنه داغم خامه کرتم نشکول کرتم نشکول بچه جماله بچه تاسو دوان رونا ده اوچه خانانیه رازه سریا دا کانی دی کانی او پا کانو باندی خبر اثر نگی رازه وعلیکم سلام کاکا نگام پلار سر روٹے تناس شتیرہ تا دیر صفتو لوکا ما توی دکان تا ورغلیم یخ شربت امرا باندے اس کلو گرمی گرمی چھے امرا باندے اس کلی او بیا چی رات لما نو پنڈ سو دے امرا تاو تڑلا دا کرز دا پاسا دی کرز ورکو منم دے از ما دا پلار دن ریزت کلو خوبم ستیزت کوم کنا ای تڑی لکا دا غشوی پوری چھتا گئی چھتا گئی خبری لکوان کی لکنا ای خبری لکوان کی لکنا ظلم مکو خدای دا پارا اے ما غستا پلار نقبل کرز غوختا کرز غوختوم سا طریقہ وی تا دیر بی طریقے کار کرے دا سپسا ہومی ما وادم تیار دے مالی خدای وادم تیار دے من چه دے چون دے اسے زم استان بخلا کی برت واخلی اب یا بسو کم دا سے سپک کار نکی خدای دا پارا ما مسو سوا اے تمام تم مولی و بیا تم خلق سوزایی بولی ما تی بچ که کنا سوزایی بیا چرسی کده نمرسی او که مرسی نو دوچار نو اگه کرسی ستا پشند با ایمان دکاندار خوب در تورو نمخ که اگه کرسی انا دستی که سره سوزی دزمان پلار سوزی زمین زبانن ده جوان ده سیزم زمان ده پلار توبا زمان ده نکه توبا زمان ده تر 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 نکه توبا بیا بگر ده لگو لگو بگر سنم جانا خیر دوسی ماف کر بیا بنکی سنم جانا بچه خیر دکه زمان ده نمانا میمانا میمانا زاین ده ماشو مرشتی او یا ده دیو مانا ده که کولی تیکوی ده دیو مانا کلی خوب استا پا وینا ماف کن خوب قدرن نپستی داسی سپک کارو بکنم
سر دکان دے اسی سم پڑھ دیا لگا بالکل مفت ڈیبو کھلا ہو جائے ڈیرا من لا تخت بچے دس چکر دے اس چکر ہم نے وجلوں میں نا ایسی ارولوں میں آگ اور انڈیا یہ فلم کا تلے ہو سین میں دیکھا بھی کول ہو واہ کیا سین تھا دا سے خطرناک سینو نمک کوا کل کل دی مینی سینو کوا دیر خبر لگی علم پس دے او سید علم پس دے غلی شای سید علم فیا رائی نرگس رشتیا ہوئی ایکشن سینو شو وز و منگا دا مینی ہو گانا کو تاسو زی دیخوا او منگا زو دیخوا دادا زیان من بم چتا کوالی کو دادا انا بیا پارا کیشا یاد چا میند سپ کور لگے د اور لگے د جانا نور لگے د اور لگے د جانا نور لگے د اور لگے د اور لگے د یاد چا میند سپ کور لگے د یاد چا میند سپ کور لگے د اور لگے د جانا نور لگے د نورے پما بند شوے دالا رے ادا خوشی دالا رے ادا خوشی ساد محبت چپما تور لگے د ساد محبت چپما تور لگے د اور لگے د جانا نور لگے د اور لگے د جانا نور لگے د اور لگے د ٹکور لگے داسر زما پسل ٹکور لگے د اور لگے د جانا نور لگے د اور لگے د جانا نور لگے د اور لگے د اور لگے د خوب کی میں ہم تلے دے ز
ترکستان ویخت کرم خوب کی می هم تلی دی خوب کی می هم تلی دی خوب کی می چستاد بنگلو شورو لگی دی خوب کی می چستاد بنگلو شورو لگی دی اورو لگی دی جانان اورو لگی دی اورو لگی دی جانان اورو لگی دی اورو لگی دی اورو لگی دی याद चाम यंद जरप कूरू लगेद याद चाम यंद जरप कूरू लगेद ओरू लगेद चानान ओरू लगेद ओरू लगेद चानान ओरू लगेद ओरू लगेद ओरू लगेद ओरू लगेद ओरू लगेद पेवालता द सनम चान नवाल खड़ली दी दास्ता पगम के बिगामा वाह दे गुडीर जलली दी दगानी मनी दी प्रिदा अखनान दिकला रजी एक द खानान मनन मड़ा बोले दा सुधर त खान नखदारन से यो निम कार पसे खोसो पखपल अजम राजम खो नंदा मौसम दा से टिक खून तेरा ता नखदारी नजका नजम आगे दी खानान रालन کم دی ما تا خو نخکاری تا تا نخکاری اون داوالی از بدا تخکارشی اله دا خورشتی هرانه بدماشی کئی ماتا منظور دا زبردر میں لاٹشم دا اللہ فامان کی یا ورشا لار او زامنو کی چھ ہر یو پگو تو درغی نوجری تیرا والا دیر خدا خدا دا اجرا کی پی سکے وقا مکلا چھرک پا پڑیران نا پا پلیٹ کی گوری پا پلیٹ کی دیدن دسارا کدسار پا پتل دے چسر ساتی خوری با اکلی تو اکلی دیدن نا چپا دیدن دیدن نصیب نوی پا یو پوسا کسر اروان دی کروان دی روز دوشی امانے کمانڈی والا خیر علی بخیر جمال خان ارور نن دے خپا شانتی خیر خودے اشنا اگر چا خبرہ ورکوٹ ہے زبا غم کی لوے شون ورکوٹ ہے مڑوے چی میں نلی دے غمونا آو جمال خانا دا دے دنیا دا درانا غمونا دا سلیم لام آتے شپا اور از با مزدوریوں کے او پاگے کے بم نحر کر دے دا حال دے یار دا سے جن نخوا مر خدے جمال خان آشنا حوصلہ بنا بیلی یار
حالاتو مقابله وکړه یار. محمد علی تر څو پورې به موږ د حالاتو مقابله کوو یار؟ ته پرېږده دا خبر دا خوږ راځي خوکه. ख्याल गवा जमाना ढेर खराब है बड़े रस्तड़े शिवे जब पहले कमरे तले गाराम का खा ठीक लाला लाला यो खबर आता को पर इन अर्थस नो तालीम मको बस दाव लड़ेर दे गले शमारा हर वक्त लेके बड़े बड़े जुलकड़ी जानी मज़ा मुंह मुक्ति सो मोट लाला रहा तो वड़ा पाती शिवे ने यस्बी ना था प्रेम ची तालीम की वड़ा लाला ठीक कोई नरकस पे और सब नुमरो खाने के नुमा जमाल खान राजा अमर सुखान रो इजाजत दे मेरा मेहरबानी परिवार देर खान दे होको खान खूब गई जमाल खाना खुदा रा तो हुआ या सदे हो कटे लो कना अमर सुखाना देरे मो कटले परिवार इल्लत जन पर खान पूछो देरे टांगू मजदूरा को मुंदा या नखलास को कल वी ओ कल नहीं दल तो बाहर वक्त हुई खुदा से कारो का कना सिद पेसो फिक्र उन के दा से राजा लेक पखपल रोड जे संग वर दे राजू बा रोरा राजू बा खाम खा बा राजू इजाजत करो हां इजाजत दे बिल्कुल कर नहीं रब जुल जलाल यो लो या पाका ओ अजीम हस्ती दा बेशक अल्लाह ताला दखपल नूर او د خپل رڼا ته یو معمولی نظاری د ښکارا کولو لپاره الله تعالی په دې کائنات کې انسان پیدا کړ او دغه د پاره په پاک اسمکه باندې ډیر نعمتونه پیدا کړ غرونه سندونه نور سپومه میوی خو افسوس چې د حضرت آدم علیه السلام په اولاد کې داسې انسانان هم پیدا شو چې هغه ته انسان ویل د انسانیت توهین دی السلام علیکم داجی لالا ستری وش داواله پلوشی شاداګه داواله کیو جوړه دور دیه دغه داجی دا ګره ها اگر بچی را شکل یار ګور نه ته کبړی نه میرا سیکل روړې ہے دا خرچ کرا نو بیا وتا سوا سیکل چلے کخیر ها
بسیو کال انتظار دین نور مړه خیره سره زلمی سړی ادا جی ان شاء الله تعالی دې زلبتا امور بیبی دوړ حج لګم بچی خدای دې جون خوشاله وو بچی خدای دې چرې م بدرنګ وا خدای دې بچا کا چې ته زما خدای خپل بوډا پلار دومره خیال ساتي بچی غ کد دکاندار جی جی سامان کې ټول نه پیسې ورکې قرضونه مرزونه مې ټول ختم کړ ولی جمالا لاټري تر وخت سره تخلې شهرا څه په زړه ته پوښینه کې اغا سنم جان مخکاری چرته دی چرته به روز به چرته پانا شو لری کی سہار دے پمانور روز منی سے شیخانو مبے گا جانا لیدلے دے اختر دے خلکو چگڑے چلانو لے بنے شو او مارے نخست دمین کلندر دے چرسیا زانگی و بانگیا زانگی چرسیا زانگی و بانگیا زانگی زپن شکید جانان سلام قوم مزی کر دے زپن شکید جانان سلام قوم مزی کر دے چرسیا زانگی و بانگیا زانگی خزم دے تیرا بے قوم مزی کر دے خزم دے تیرا بے قوم مزی کر دے چرسیا زنگی و بنگیا زنگی زپن شکت جانا سلام قوم مزی کر دے زپن شکت جانا سلام قوم مزی کر دے چرسیا زنگی و بنگیا زنگی شجوٹے وہم دملا قوم مزی کر دے نشن شجوٹے وہم دملا قوم مزی کر دے چرسیا زنگی و بنگیا زنگی زپن شکت جانان سلام قوم مزی کر دے زپن شکت جانان سلام قوم مزی کر دے چرسیا زنگی و بنگیا زنگی
په محبت کې مې دال شو هر یو منټ را باندې کال شو سګرټ اسکم په غمو نکړ ما مزي ګرځې سګرټ اسکم په غمو نکړ ما مزي ګرځې چرسیو زنګي وبنګ زنګي زپن شکد جانا سلام قوم مزي ګرځې زپن شکد جانا سلام قوم مزي ګرځې چرسیو زنګي وبنګ زنګي بیا ورشډیران خانه خدای را سن سی دراله پیدا کړې دي چې ټول عمر بدافته دي ګاډي وینځم او دم رسخا کړې دي یو دي غریبو او غریبو پیدا کړم خدای نو بل دې شو پړکو او شوم پړکو نوکر کړم نو چان په بریتو کې کمیم د چان په خایس کې کمیم په باډې کې کمیم په ما څه چل دی چې ته خانان دې شو چل شو دې خیر خو دې کنه جمالیا مانگ د دې کلی خانان یو دل ته زمان دې اجازه نه بغه مرغه پر نشواله بیا ستارو څنګه را جرم وکړو چې په یو غری په والے لاس چتو پر بیا څه دا دې بيزه جوړا اخر دا ولې ما در سره بدماشي شروع کړه حرکت کو اے دا پهلوان ګور غپ نه لګی ښا جمالیا دا کوم بلاس په جواره کې ډېر پیسې ګټلې وي مونږ ته دې پکې او ساتو نکو اے خیال بکې ګورې زمونږ تر بوران دي تر بوران اوس ته ولاړې سر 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 سڑے بندو نہ خشما شیتا اور سر چتی دو تو نپری دی سب شوی ستا دلا سم پشرمونو شرمیدو چکم زید نہ کریگی اگم کروا
بلادام من سپلا سنو کی پنگلی دیا چولی چه خالق دی پا من راسواری گی ام من دی تماشا کو دی جولی تاو گورا سلم جانا دی جولی تاو گورا پرچا تا تنگی ما چوا ستا پا سر باند خانانو ما تا دیر ورانی جاڑی خبری اکڑی پا دی خانانو بدل تا سی سرو گرزون تا سی سرو گرزون چی تول عمر بایاد ساتی سلم جانب چی جنگ جگڑی سے خشی نہ دی او بیا زمان چا سر شوئے مادا ستاس با ورسر نہیں خود زمان ورسر شتا تاس با خبل تا پوست نشی کولے خود حالا ندی خانانو بزستا تا پوست کن خود حتا گورا بچی من دا خانانو در نگری نیو وہ غریبانان خلق یو چی دا سیو نکی ادرے گا سنم جانا ستا دی زما پا لپٹا قسمی چی سار شا کنن تا زما خبرو نمانلا نزبتانا طول عمر لخفایم بس رو نر بس زبا خول پٹی ہے ستا پا لپٹا قربان کر شکل یار هر وقت گپ خوان نکه یار پریتر او خدا تی آو زیم ولی تو ما تا سویلی شی سو اے تا مشاده تی ولی روانه کرده زماستان شکی ده نرگس ولی شی تا دی کری ده خان موری او زر دی کری ده کوچوان زیما پا مینه که خود خانه و ده غریبیر و سسوال نی پیدا کیگی او بیا ده خود زره خبری دی نرگس کستا لوپٹا گٹل خپل سر پکی پیلم لگو زلی خبری مکا سلم جانا و امینہ کے خوبار سے تغاری دی نرگس تارونا دی کلی خانان دی اگوی بدماشان دی سماستانشی کی دی پرنم ستارور سما ترور دیر بیزتی کڑی دا سلم جانا درون سزا استعمال راکی سنم جانا خود او رسول تاو گورا دی جولی تاو گورا چه زمان من پریدا والا که دنیا یو طاقت امتا مانے جدا کی تا واجد علی خان ډیر سپور استغه ویلی دی ګل خان رورا هغه خانانو بدماشان خلق دی موږ د اخی قصور نه یو چې کله خدای طاقت راکو نو بیا به ورته ګورو ګوري ورته سلا سر ورته خور کا سرو محمد علی رښتیا وی چې بیا غریب سړی ته څوک پسپک نظر نه ګوري دا خبرې پرې دی یارانو دا ملک بیا داسې خوشې خوشې دی اډه مو بدله کا قسمت مو بدل نشو
بنا که دی اوی سوار لیم پتا لگی زو خویم بیا پی توکل نکو سنم جانا سنم جانا پدی کلی کی گرزے لگ پسڑی تو پگرزے ولی چمنگ دا پل سر دا پاس سر نمانو خودے تو گوے بچی موږ د خانانو د نظرې نه یو موږ غریبانه خلک یو چې داسې ونه کېږي سنم جانا په کور کې د روټۍ درک نه لګي او په کلي کې راته بدماشیانې کې سمشا سم په دې کلي کې به راته ډېر یخ نیخ نه ګرځې کلي دا بدماشي به دې مزغوم وباسم سنم جانا بچی جنګ جګړې څه خوشي نه دي ستا غوندې کوزړه بدماشان جمال خان خود ٹانگم راوسے Woo!
خدای دې ستا بیخ او بنیاد وباسي په دې جواری باندې. جمال خان خپکی گی نو ٹانگا دی بوزی نانا منصور خانا زو پختلی زو بای ازل بیار آدم ادار سبا گر آدم آمدلی مورے جمال خان کا پچوارے کے ٹھانگا اس پہ بے لگ سب جمالا جنے لاس بہت شدہ مونگ تو پتہ لگی دلی چتا ٹانگا پچوارے کی بیل لیدا آو موری ننے پجوارے کی ٹانگا بیل لا سبب ما بیلی تر داخل بند ساتھی ہو کنا ہاں وہ رچ مخلے بہار دے دے بیو سکے تے لرش لرش لے منی شمی سا او او سلی ونی شے تلے منی شے نا لو پر شے لو پر شے چلو خیر آو آو تلو فرشے میں
بدمل شوی مړیکا لاس کې جمالا لهونی شوی تاجی تته دا جبل وخت شوی دا تاته پرې کوم جبل نه پرې کی پرې کرانه جبا رښتیا لیم څنګه بابا دنن په جواره کې اسپورت څنګه بیل لیدا چې دا خلک نه ولا چې په ګرنه مرګ دنو پرې کی ته بے شرم بے حیا ډیر دا حیا کار دی کړی دی چې اوس دا خزه وایي اسپورت څنګه دې په جواره کې بیل او زوی دا خزه ته واس نو خو دې ظالم اسپورت څنګه وو زمون د کور خیر اسرو ته دې سوکړ ته دې سوکړ او هو دا جی اسپورت څنګه بار د چپځه کې ولاړ دی سبا به راولم خوري به راولې خو تا به جواره کې بیل لیدا تا اسپورت څنګه خو بزرا ولم ته دې اسپورت څنګه سره سره با ځان له بل خصم راول او ززا ته مزدوري نشي کولې نو خزا بس راولي دل اسه مات کا ما د ګور پشا نه ګوره تاسو والا ما دې مړ کی موره خو وای چې زال لا بلا غزر والا جو درا ولی شپک درا ولی خود دې کور مالک صرف تی بس اله کډی رانی جی خان جی دا سه خبر شوی مچ یا جمالی په جواره کې اسپورټانګه به لیلی یارا خان ویم خوار پا هندستان کم خواری او پا پاکستان کم خواری یار پا جون که پڑون بیزر صحیح خبر اوکر دیرانیا از پا ٹانگه لاسکه چی او لک روپه هم زن کرزداره کرده ری منصوره اسی اوزگار ده ده تی خوار پاڑا کنه بسواله کم دک کاس پا ٹانگه نصیب شا یار پا منصورا چه زان زال جوړه ها تو زمون ته پوسټه ولا لا ستای سبه دا زان سره راوړي سنگ به نه راوړي زان را باندې کس ګمبت کوي زه و ظالمانو زما دا ټول هر څه د چا دی قوم ستا سودی کنه زه خیر ستا سو تربور م تربور لګړې رانیا ورته نه کام لچیر ولمنه شابه ډیر خدا خیر نو کړ دې چې سخیان آباد لری خاوندا چور بشی دیگری او غنم من لرا کنیم دادی لارم او دادی رالم لکه منصور خانا کاروبار دی سنگر یا لالا خط درس که روان دی دارا تو ویا چی دا جمالی نو بیو لکن پی سنگر وصوله چی سوک دا جواره پر چلی دا غی پیسی سوک نشی خوڑی نخته پخته که خدا غی یو کور دی باقی خیر خیریت دی اول خو با پیسی را کئی کور با تی کبزا کنی کوری نی نو خور خوشتا کنا هدایتی لبه او غوارم
دخل کو پلار نیکو خیاری او بچو تو گوری پا پلی دیرو خیاری دی از پی ٹانگی سر سر با زان لبلا خس مرا با زان لبلا خس مرا با زان لبلا خس مرا با Thank you.
منصور خان ترى لما لگا دوارت سوالوں کا سوال خیر سنگا لار راگلا تا کڑے پلو پیسو پس راگلے پیسو پس آو آگا پیسے کمی چیواتا لجوارے دا پارا کرس در کڑے منصور خانا دا جوارے پیسی بدر لپا جوارے کی در کو دا سپرا سرنے اور پیشتا او نی در در کون پنور کولو نخلاسی گی صرف پا دو خبر اخلاسی گی یا ورا تا دا کور خالی کی او یا با زمان رور ہدایتی لخ پل خور ور کی منصور یا خبردار چپل خبر ور کی چا خبرہ لوی بدماش منصوری لخبل زور خے او غم بخبل گسے کی بدماش زنے منصوریا بدماشان کو تاسو ہی بچی تزور ورتیا خبر کو تاسو کوئی جمالیا سما پا خیل بار دی جمال دی چا سر جنگ دی اوسا بوری خو می در تخبل زور نو خولے خو اوس پی در تضرور خیم Thank you.
چیگی بدلی پکوری چری نشکے دے قسم میں دے پخدے بھی یارانو چرا دے خانان لبر دا خپل رور دا سے بدل اخلم دا سے بدل چن مسی کڑو سی بے میاد ساتی نا سلم جانا نا دا وقت تھا دا بدل اغشتو ندے ولی چستا ٹول خاندان دا خدے نفس ستا پاس رپو تیار سنم جانا مزدوری تم لو تڑاش نا او بیا پا دشمنے کے چھے سل کالا پسم بدل واغشتو گا نا پختو پریدن دا خلق دا خلا کے گا استا صلاة صلاة رخی چیز سو کم اشنا چی خٹی زیادی شی نو غٹ غٹا تیار پکی را پے گی سبارو کا سبار یارانو دیو پا بلاو اوڑے دو یا گئی چیزو تا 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 تا
आओ आओ तो माता से वेली शिशो इधर का खुस्ता तर बुरानु जमारो और मलको वाले ची मंगा रचा है जवाब नहीं कपा मादी बदल सर की गी तो तो मामला का माता तक पलकून बखले दी नरगस का मंगा चावली दू दाखल बसोई चे दाला संगा पुख्तुन दे चे तर बुरानु वाला रोल वजलो आ दे खोर सर यारा नहीं कई सनम जाना ता तो गुना निश्चय समा बखपल किस्मत बस دنن نفس سنم جان ت او منصور خان ت تاسو دواړه بلکه زرونو وخت یې اوس را پاسی او یو بل لغاره ور څنګه چې می جمال رو څنګه کس می تم رو یو دعا وګیا دې سنم جانا بچی د شہزادگی پلار راغلو سیم ویل بچی شہزادگی ته ځان سره بوزو ولی شہزادگی ځان سره ولی بوزي بچی هغه د هغې پلار دی او بیا د هغې پلار وایي چې شہزادگی ځوانه جانه ده دلته به څه کوي ولې دا موږ څه دپاره یو موږ یې پر اوټه تنګ یوسو دلته به ناست په دې کور کې په کلارو خروشکي دی زما رواندار ده زکه خود در تبین بچی چی ده خودی نپس ده مور از ویستا پاس رفاتی شول ده ده شازادگی پسر ده آیا سادر واجوا چی ده کور خبرم پا کور کی پاتی شی ده سوه موری ده سوه زما ده پلار و زما ده رور ده کبر خبری لاو چی شوی ندی خب بیا شازادگی تر ما چر ده پا ده نظر رو کتری ندی موری خب بچی زما زوان جانه ده گل پشانی مور ده زما په بل چا نه پیرزو کیږي موري تا خو زه د ځمکې او د اسمان په منځ کې زورن کوم په داسې امتحان کې دی واچولم چې نه پوهېږم اوس څه وکم او څه ونه کړم नजर न कवे पमा नजर वली बाबर न कवे वली बाबर पमा नजर न कवे पमा नजर खैर कथा दबा द इंसान्यम उस्ताद मिने कदर दान्यम उस्ताद मिने कदर दान्यम उस्ताद मिने कदर दान्यम उस्ताद मिने कदर दान्यम दिशा दस्ती न के रदो
چال رما ساز د غرور نه قربان پروا د چال رما پتی سادستی نه کیز رت پا چال رما ساز د غرور نه قربان پروا د چال رما دے تاولا سری گریوان یم خستا د مینې قدر دان یم خستا د مینې قدر دان یم استاد مینے قدر دانیم استاد مینے قدر دانیم پتا بیللے تا سر مینا کوم پڑیرو نپوہی گم خبر آس پینا کوم جرمی پتا بیللے تا سر مینا کوم پڑیرو نپوہی گم خبر آس پینا کوم نا پا دنیا یم نا بزان یم استاد مینے قدر دان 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 یم ولی باور نکوے ولی باور پما نظر نکوے پما نظر خیر ساد باد انسان یم استاد مینے قدر دان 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 یم خوشحالے گا اس غم ہونا کے غم بولے گئی دا خلا نرگستا کہ زمون پا سرونوی کار کی گی غب مزیری او یار تاسو خوز پا بایا واغشتم تاسو زما دا ترزا من نا زما رونائی رونا لالا زبا نرگس طول عمر خوشحال سا نا بلکل نا نرگس تا سر خوشحالی خوشحال ساتا او کلی کا پتہ تمیزی اوکرا نزا سر اخ پی پی اوکا ولی چه خزب پا روب کے ساتی دینی بیا پا سر خیجی ویشوی دا کاکا زیا سنم جانا سنگا چی جمال زمونگا دوست رو رو داسی تم زمونگا دوست رو ری مونگ تا سر ہر قسم منڈی والو تا تیاریو سلام جانا تو زمون رو رے مون بتانا پیو میدان کی نرستو کی گو لیر اس تاسو عزتو کی رونو کتاب زمان دمرا مرستا ہوتا اب فرین دیوی و پدا سی آران دی سبا لکه خیر یڈی تر آغا او زمان اس پتھانگا چلوا پلا مزدوری پی کوا زمان شکر دے گزارا کی گی او کٹو بکتا ما اچھا دیم پکاری کنا اغم در تازیر دی ناشنا میرا بانی خدا جی سب بس روز زمو سوال ہے انشاءاللہ صحیح ہے پما ہے السلام علیکم وعلیکم السلام
دومره عام فیصله وکړه کمس کم مال هم تپوس کړو کنه نرگس تعالی تپوس کول هیڅ ضرورت نشته او بیا منځوري زماده ترزمیری او پښتانه پښتانه خوف نه خوف ته نه ګوري خو لالا زه یو طالب یم ته چینې زما خو تپوس کول حق شته کنه او بیا دا زنا اسلام وایي کمرے او کورګې کې موږ منځوري سره چمک خدا دې به ما دې یمشي موږ پښتانه یو موږ هغه سره یو ښکلی دی موږ کورې خلک به خندوا کتار سما ملم کې خو زه به د منصور په ډوړې کې چرې کېنلم نظم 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 یارا بی خوش زالمی او کدی
واه مورې نن خو یې دامره خوږه ترکاري پخکړې وه زمې چې دا ګوتې مې ورسره خوړلې وې بچې دا مانه دا دروندار پخکړې وه ځکه خو درته ویم که نه چې بس دا خبره ختمه کړو زما به هم دا زړه په کلار شي یاره مورې خو دا مسې په دې خبرو دې ځان له زړه وخوړو بس بچی ځمکه هغه سوځي په کوم ځای چې اور بلېږي دا ټول غم زما په سر دی تا ته څه پته ده شهزادګۍ شهزادګۍ خو زما د نیاز بینځوي نښه ده د دې کور رڼا ده او که تا نن زما خبر ونه منله جنت نہ شب خبر جسنگست موری ماں شہزادگی بچی جی مورے خیر خود کنا بچی نن سے تتا نہیں ہو سوال کو خیر آتا نہ واڑم بچی دا تسرے مورے دا سیما وایا زما سرم لتا نظار شاہ وایا مورے حکم کوا شہزادگی بچی گلاب پوا باندھ ڈیر کران دی زدا نہ واڑم چې زما په ژوند دي تاسو زما نه جدا شي ولی مورې تا ته چا څه ویلي دي څه زما د پلار په خبرو باندې مه خفه کېږه زه به ټول عمر هم تا سره یم خدای دې تا خوشحاله لري بچي خو ستا د پلار خبره هم ټیک ده ته م ځوانه جانې او زما په کور کې هم زلمی زوی دی زه نه غواړم چې خلک دې په ما پسې ملنډې وکړي خندا گانے دو کی بچی بابی کستاخ وخی نزو تاخ پر زوی سنم جانتا پا نکا کم داتا سوی موری داتا سوی سلام جان خو ماته لکه د خپل ورونو غونتې کې ښکاري او ته د هغه سره زما نکاح کول غواړي بچی مونږ ټول مسلمانان یو او مسلمانان د واده نه مخکې ټول خویندې وروڼه یي او پاتې شوه ستا او د سلام جان نکاح بچی دا زما ډېره لویه مشهوري ده نه مورې ما په خپلو لاسونو مړه کړه جولے خالی پری ندی بچی خاطر کو زما خبر ہو منا سمجھتا داخی گڑا ٹول عمر ہیر نکم بچی مم دیر غریبانا نیو او کتا سبا خبر ہونا منلا دخل کو دخل دا بشو بچی دخل کو دخل دا بشو موری چی سنگستا ہو خی ہم آغا شانتی ہوگا ہم آغا شانتی ہوگا Oh
Oh,
मीना कड़े दा कतम जान तगेरती पुख्तुन वे न ब्या माख पिल इज्जत जोड़ का समा पसर द हया लुपटा वाचावा खैर दे सब स्ताद खज खिदमत कुम स्ताद बचो खिदमत बकुम खुमा पदी और के मसीजा स्वजे का स्वजे का स्वजे का तो उमर पदी और के स्वजे का नहीं जी
کینه خدا خپل مشرانو مکه خپل بند ساتي نو تعلیم پتا د دې لپاره کو چې تو سمون د پیسو نه کاکه انکار نکوم لالا خو زنه منصور په شان ته بدامل خو جوار در سره واده نه شم کولی ته خو بس تا پلانم کوي ولی چې موږ د منصور سره جمع کړل جمع د نرګس واده دی وی دی کوم دا سنوي خبره خونه ده هر چی نه ودی سلام جان یار او بس تا د غم مړ شي یار هیڅ څوک د چا د غم نه مري رواج یو فکې د هر چا د سترګو زینه خو یار مونږ دانه شو برداشت کولې چې ستا مینه د بل پټولې کې کینی دا ما به خیر سار نه دی سیکریټری دی والے دو کشو لگو چی مازغی دی پزیش خو یار سنم جان آشنا آغا چی چا تا ودیگی آغا ستا درور قاتل دی او دا زمون دا پار دا مرگ مکام دی وی چرسی کده نمرسی او کمرسی نو دو ترینو اگه کرسی ادا منصوری خو بدل دا طول نمخ که اگه کرسی سلام جان دا ډزې دی ولې وکي ستاسو واده په خوشاله کې سمارور دی په تور خورو کې پروت وي او ته به په سر پالنګ د کېږي ها سلام جان تا ما سره روغه کړې وا او په ډکه جرګه کې راته رور ویلو تا
ماتا ترور ویلیو تو زما رور ای نو بیا سے خبر ادا منم سنگا میں اگر رو مکہ سے میں تم رو خوچ سنگا دا غناوی ماتا پاتی شوا مکہ سے با ستانا دی ماتا پاتی کی دی
دا پاسا زمون گو خیبیشتے دے ستا اوخی زمان رور وچلے زمان سوانا جانا رونداری کنڈا کا زمان موری پس رو ستر کو جڑو لیوا ستا سوخی سر جرگا کول زمان غریبی وا او ستا سو دا اوخی مرک زمان پختو غیرتی تو خمان دڑا پا وخو لے کرے تا زمان حیاء تاو نو کتو او دام رنو بی غیر دے کار دو کو نن بتا سر زتا سی کار کوم چی بیا بیا و خورم دخپل ورون ویزت پا بازار کی ننی لامائی نن بزمان دا خفر دا غزب نا و جهان دا ننگیالو دی داد بکارا یا با اخری ککره یا با کامران شد ستا خور، ستا مور و ستا خز پرستا انتظار کئی سب بکره او دا باقی جون خمال دا خواه پیرو سو سیاده